مثبت ژوند قدر من اوریدونکو ستړي مشي د مثبت ژوند نننې خبرونې ته مو هرکلای کوم و هغه اوم د لاملونه چې زمو ماته تلاره هواروي. آیا تاسو هم له هغې ډلې خلکو یاست چې که په یو څه کې ناکام شئ نو روحیه او انګیزه مو بایلئ او له کاروانه مو وروسته پاتې کیږئ؟ آیا پوهیږئ چې ستاسو او بریالیو خلکو ترمنځ توپیر په څه کې دی؟ بریالي کسان په دې باور لري چې ناکامي د لارې پای نه دی، په داسې حال کې چې کله ناکله هر څوک له دغه ډول حالاتو سره لاس او ګریوانیږي. بریالي خلک له هرې ناکامۍ دوه مهم درسونه زده کوي، یو دا چې د دوی ناکامي یقینا بې دلیله نه وي او په لامل پسې ګرځي، بل دا چې له ستونزې څخه د وتلو په موخه هرومرو یوه لاره موجوده وي. نو له دې کبله لاس تر زنې نه کښېني او له هر ځل غورځېدو وروسته بیا پاڅېږي او بیا ځلې پیلوي. کله ناکله په ژوند کې د هغه څه په اړه فکر کوئ کوم چې تاسو یې ترلاسه کول غواړئ خو نشئ کولی، یا دا چې نه یې شئ تعقیبولی، یا هم دا چې د تعقیبولو او څارلو جرات یې نه لرئ، او یا هم داسې چې د هغې د ترلاسه کولو هڅه مو نه ده کړې او له امله یې سخت زیانمن شوي یاست او خورا لویه ضربه مو لیدلې. د خپل ژوند هغه لویه ناکامي په خپل ذهن کې تصور کړئ. ښایي تاسو هم دا اوس دغه ډول ناکامۍ په زړه کې ولرئ. دلته مو و هغه عمده لاملونه چې ماتې ته مو لاره هواروي په ګوته کړي دي. هیله ده د خپرونې تر پایه مو ملتیا وکړئ. لومړی، د استقامت او مداومت نشتون. د ډیرو خلکو د ناکامۍ لامل د پوهې او استعداد نشتوالی دی، بلکې د استقامت نشتوالی او د لارې پرېښودلې د ناکامۍ تر ټولو ستر لامل دی. دا دوه خورا ټکي له یاده مه باسئ، استقامت او مقاومت. د هغه کارونو په ترسره کولو کې استقامت وکړئ کوم چې باید ترسره شي، او د هغه کارونو په ترسره کولو کې بیا له مقاومته کار واخلئ کوم چې باید ترسره نه شي. کارتیا پیدا شوه نو په موخه خپل چلند ته بدلون ورکړي او د یوې نوې لارې له کارولو مخته لاړ شئ. هغه ناکامه کړنې چې تاسو په تیرو تجربو کې درلودې له نږدې وڅېړئ او هغه تېروتنې مو اصلاح کړئ چې ستاسو د تجربو څخه په ګټې اخیستنې سره د پرمختګ په لاره کې ورته اړتیا پیدا کیږي. دویم، د ټولنې د خلکو سره همرنګي او همغږي اوسېدل. هغه خلک چې په خپلو تصمیمونو او کړنو کې هوډمن او قاطع نه وي معمولا هڅه کوي هغه کړنلاره غوره کړي چې د اکثریتو لخوا منل شوي او د خوښې وړ وي. خوایا فکر نه کوئ چې ځینې وخت د ټولنې د وګړو سره همرنګ اوسېدل مو په زیان تمام شي. هغه خلک چې کافي عزم او حوصلې نه لري نو ځان د ټولنې د خلکو په څیر جوړوي. دا کار ځکه کوي چې څوک یې مخالفت ونه کړي او د پخوا په څیر په یو کونج کې آرام پاتې شي. دوی د دې لپاره چې د ټولو د منلو وړ وي د ټولنې د اکثریت خلکو سره ځان په وفق او تطابق کې واقع کوي. آن دغه ډول کسان چې کله پر دې ښه پوهیږي کړنه یې ناسمه ده، بیا هم پر خپل کار ټینګار د دې کوي چې باید له نورو سره په یو قطار کې وي. دریم، تیرو تیروتنو ته پام نه کول. ځینې خلک ژوند کوي خو په عین حال بیا ورڅخه زده کړه هم کوي، خو ځینې نور بیا یوازې ژوند کوي. ناکامي په حقیقت کې یو ښوونکی دی، په دې شرط چې په ښه توګه یې مدیریت کړئ. هوښیار خلک له خپلو تیروتنو زده کړه کوي او له خپلو ناکامو هڅو څخه د تجربو په توګه کار اخلي. خپلې ماتې مو له یو مناسب او پر ځای آدرس او موقف څخه ولټوئ. له ځانه وپوښتئ چې څه ډول موخې څارئ، د ترلاسه کولو لپاره یې څه ډول پلان لرئ او ولې مو تګلارې په تیر کې پایله نه درلوده. تر هغه چې د ماتې لاملونه مو په سمه توګه ونه څېړئ، ستونزمنه به وي چې د پام وړ پایلې ترلاسه کړئ. د بیلګې په ډول، کله مالی ستونزو سره مخ یاست، د ستونزې حل یوازې د عایداتو په ډیروالي کې نه، بلکې د لګښتونو کمول هم ستاسو د دغې ستونزې د حل په برخه کې درسره مرسته کولی شي. له دې کبله خدای خپلو کړنو په اړه له پوره غور او دقته کار واخلئ. څلورم، توجیه کول. ګټونکي کسان خپلې ناکامۍ تحلیل او تجزیه کوي، نه دا چې هغه توجیه کړي. په داسې حال کې چې بایلونکي خلک تل د توجیه کولو لپاره چمتو ناست وي او تل د بیلابیلو عذرونو او بهانو ډکه سلمخیزه کتابچه یې مخته ایښې وي، څو د اړتیا په صورت کې له ځانه د مسؤلیت د لرې کولو په موخه د نورو تر غوږونو ورسوي. تاسو اړ یاست څو خپل نظر مو اصلاح کړئ. هرې ناکامې هڅې ته د ناکامۍ په سترګه ونه ګورئ. ډیر لږ داسې کسان شته چې په ټولو برخو کې په لومړۍ هڅه مطلوبه پایله ترلاسه کوي.
زمونږ له ډلې ډېر داسې کسان شته چې د تکراري هڅو له لارې خپلو موخو ته رسېدلي وي. نو خپلې ناکامې هڅې څومره چې کولی شئ وی څېړئ، تجزیه یې کړئ او تحلیل او له خپلو تیرو تجربو څخه زده کړه وکړئ. پنځم، بې نظمي. ډاډه اوسئ هر هغه څوک چې بریا یې ترلاسه کړې هرومرو با ډیسپلینه شوي او قاعدمند مخته تللي. د بریالیتوب لپاره ځینو مهارتونو لکه د ځان کنټرول، قربانۍ او د خنډونو سره د واقع کېدو پر مهال نه پر شا کېدو ته اړتیا ده. په ټوله کې اړتیا ده څو ټول پام مو په هغه څه متمرکز کړئ چې د ترلاسه کولو هوډ یې لرئ، څو له مسیره مو منحرف نه شئ. تاسو ښایي په خپل ذهن کې د بریالیتوب یوه بېلګه انځور کړئ، داسې یو انځور چې انګیزه درکړي او ومو هڅوي. خو دا ډول انځورونه ډېر کله حقیقي نه وي. پوه شئ چې ستاسو ټولې ستونزې یوازې د یوې ځانګړې موخې په ترلاسه کولو سره نه حلیږي. تاسو اړ یاست څو په دقیق ډول پوه شئ چې څه ډول کولی شئ خپلې موخې ترلاسه کړئ. همدارنګه د لارې په اوږدو کې چې کله هم د غیر ضروري جزئیاتو سره مخ کېږئ، نو زړه مه خورئ او ډېر مهم یې مه ګڼئ. شپږم، د عزت نفس ټیټه کچه. د عزت نفس ټیټه کچه د ځان درناوي او د ځان د ارزښت د نشتوالي په معنا دی. هغه خلک چې د عزت نفس له ټیټې کچې برخمن وي، په دوامداره توګه د ځان په لاټه کې وي. د دې پر ځای چې ځان هغه څوک جوړ کړي کوم چې هیله یې لري، تل د ځان په لاټه کې وي، ځکه چې تر دې مهاله یې خپل ځان موقف او مکان نه دی پیدا کړی. ستاسو هڅې ښایي تر دې مهاله مطلوبې پایلې نه وي ترلاسه کړې، خو تاسو یوازې هغه وخت ناکام ګڼل کېږئ کله چې تاسو له بیا ځلې هڅو لاس په سر شئ. خپل ځان د هغه چا په ځای کې وګورئ چې لا هم د یوې ځانګړې موخې ترلاسه کولو په پاره هڅه کوي. د داسې یو ذهنیت په درلودلو سره تاسو کولی شئ په آسانۍ سره په اوږد مهال کې وروستۍ موخې ته تر رسیدو پورې صبر وکړئ او په استقامت او عزم سره مخ پر وړاندې لاړ شئ. اووم، په تالی او بخت باندې باور. په بخت باور د دې لامل کېږي چې خلک د هغه موقف مسؤلیت ونه مني کوم چې دوی په ژوند کې لري او د بریا یا ناکامۍ تړاو بخت او قسمت ته ورکوي. دا خلک خپل ځانونه د برخلیک په کنټرول کې بولي او باور لري چې هر څه چې باید پېښ شي هغه به پېښېږي. دغه څه دوی په هڅو پورې تړلي نه بولي. هر ورځ خپل ځان ته په آینه کې وګورئ او ووایئ زه مسؤول یم. البته تاسو د خپل ژوند په ټولو اړخونو کنټرول نشئ درلودلی، خو داسې هم نه ده چې تاسو په هیڅ شي کنټرول نه لرئ. تاسو د خپلې خوښۍ او بریالیتوب مسؤلیت لرئ. په حقیقت کې دا ستاسو ذهنیت دی چې کولی شي ستاسو روحیه پیاوړي کړي او تاسو سر ته پورته کړي، یا تاسو ضعیف کړي او یا تاسو ټیټ. تل په یاد لرئ، هیڅکله هغه ارزښتونه مه تر پښو لاندې کوئ کوم چې تاسو پرې باور لرئ. اوریدونکو، د نن دا خپرونه مو همدومره وه. تر بلې مو پاک څښتن مل. د خدای په امان.